افغان دینی عالمانو د نجونو پر زده کړو بندیز باندې نیوکه کړې. سلام او ستړي مشي په ټو ټایمز کې درته ښه راغلاس وایو. که چینل منه سبسکرایب کړی دا هم ضروري در سره سبسکرایب کړی. افغان دینی عالمانو په افغانستان کې د نجونو د تعلیم پر بندیز باندې نیوکه کړې. د طالبانو وزیر بیا پر شخړیزو موضوعاتو د نظام تګلارو څخه د سرغړونو خبرداری ورکړی دی. په افغانستان کې نجونې له شپږم ټولګي څخه وروسته ښوونځیو ته نشي تللی. د نجونو پر تعلیم په پوهنتونونو کې هم بندیز پر ځای پاتې دی. په دا هیواد کې مېرمنې د پارکونو په شمول له نورو عامه ځایونو او په همدې توګه له کار کولو څخه منع دي. طالبانو تېره اونۍ مېرمنې په دا هیواد کې د ملګرو ملتونو لپاره له کار کولو راوګرځولې. طالبانو په دې تړاو له تر اوسه کومه اعلامیه نه ده خپره کړې. په افغانستان کې د طالبانو چارواکو نجونو ته د ښوونځیو او پوهنتونونو تړل تلپاتې بندیز نه بلکې موقتي اقدام بولي. خو په دغه هیواد کې د مارچ په میاشت کې پوهنتونونه په داسې حال کې بیا پرانستل شول چې پکې ښځینه مسؤلینو حضور نه درلود. نو نجونو لپاره د تعلیمي ادارو تړل کېدنې په نړیواله توګه غبرګونونه راپارولې دي او لیکه بله یې د هیواد لا زیات د منځوي کېدو په حال کې دی. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې اقتصادي وضعیت مخ پر خرابېدو دی او پکې بدتره بشري بحران هم حاکم دی. په افغانستان کې شهرت لرونکي دوو دیني عالمانو د شنبې په ورځ د طالبانو پر چارواکو غږ وکړ چې د نجونو د تعلیم په تړاو پر خپله فیصله تجدید نظر وکړي. په امان محضر کې د طالبانو پر تګلاره نیوکه کول غیر عادي کار دی. که څه هم چې یو شمېر طالب مشرانو په دې تړاو د فیصلې په رسا کې خپله ناخوښي څرګنده کړې ده. نو دغه زموږ نانۍ خبر ښه وختونه او ښې چارې.